د باقر صاحب یو نظم دی چې باچا خبره واوره، باچا خبره واوره، زما د ډیر ځپلي قام باچا خبره واوره، د خپل بې وسه وطن بیا تا ته اختیار درکوو، واک د خپل کلي درکوو، هم یې د ښار درکوو، حقدار دې بولو بیا په لاس کې اقتدار درکوو، د یو بدلون په صداقت به افتخار درکوو، درپسې ځو روان یو لقف د سالار درکوو، رسۍ د عدل او انصاف تا ته د دار درکوو، د وینې حق دې درجه درته د پلار درکوو، د وینې حق دې درجه درته د پلار درکوو. باچا خبره واوره، زما د ډیر ځپلي قام باچا خبره واوره، په دې سپېڅله مقدسه خاوره جنګ ولې دی، د دې حالاتو په کبس کې ولس تنګ ولې دی، د دې ښایسته وطن تقدیر داسې بدرنګ ولې دی، د هر سړي لاس په دې خپلو وینو رنګ ولې دی، د محبت نه د نفرت قد دومره دنګ ولې دی، د محبت نه د نفرت قد دومره دنګ ولې دی، هر سړي سره د خپل خوب سوری ترڅنګ ولې دی، هر سړي سره د خپل خوب سوری ترڅنګ ولې دی، زما د ډیر سپېڅلي قام باچا خبره واوره، زما د ډیر سپېڅلي قام باچا خبره واوره، درنه ضیا نشي زمونږ د امیدونو تخم، درنه ضیا نشي زمونږ د امیدونو تخم، ستا په ځولۍ کې اچوو د امیدونو تخم، په هر یو ذهن دی راخور ستا د فکرونو تخم، په هر یو ذهن دی راخور ستا د فکرونو تخم، کرو په ځمکه د احساس د الفتونو تخم، لرې کول غواړي د دې ځای د ورونو تخم، زما د ډیر سپېڅلي قام باچا خبره واوره، زما د ډیر سپېڅلي قام باچا خبره واوره، په تورو وینو کې د جنګ پټ اسمان د امن، په ځمکه جوړې کړې کونترې ماشومان د امن، ورباندې خپې کېږدي له پاسه دشمنان د امن، قسم په خدای له تندې مرونو شته باران د امن، یوړو له ځان سره هر چا ګور ته ارمان د امن، کېږدي اوس په بچو نومونه افغانان د امن، ته ورته وکړه په غوږونو کې اذان د امن، زما د ډیر ځپلي قام باچا خبره واوره، زما د ډیر سپېڅلي قام باچا خبره واوره، دا په مرمیو سورو شوي جوماتونه ګوري، د بې ګناه خلکو پښتو کې زنځیرونه ګوري، زخمي سجدې او شهید شوي جوماتونه ګوري، د خپل ولس په ډکو سترګو کې سوالونه ګوري، په دې سوالونو کې د ده نه ځوابونه ګوري، زما د ډیر ځپلي قام باچا خبره واوره، زما د ډیر ځپلي قام باچا خبره واوره، د دې نظام تکمیل پکار دی، بل نظام پکار دی، د دې تیارو خلاف جدید اقدام پکار دی، د دې تیارو خلاف جدید اقدام پکار دی، د دې سپېڅلي خاورې قدر او احترام پکار دی، د دې سپېڅلي خاورې قدر احترام پکار دی، د ولس خوب نشته باچا د دوی آرام پکار دی، د دې سپېڅلي مقدسه خاوره احترام پکار دی، د ولس خوب نشته باچا د دوی آرام پکار دی، د دې وطن درد خپل کنه احسان بدی وي، د دې وطن درد خپل کنه احسان بدی وي، که چرته لاړې د نجیب غوندې ارمان بدی وي.